سلام دوستانو په دې ویډیو کې به موږ د انګلیسي most important phrases زده while having conversation کله چې موږ conversation کوو. So let's get started. Number 1, I believe that دې مطلب دی زه داسې نظر لرم. دې مطلب دا دی. In my experience دې مطلب دی زما د خپلې تجربې نه. Next, I would like to point out that دې مطلب دی باید یادونه وکړم چې لدې نه وروسته چې تاسو کوم بیان وي یا خبرې وي هغه تاسو کولی شئ. صحیح دی. In my opinion دې مطلب دی زما له نظره. د مثال په ډول in my opinion education is important. زما له نظره تعلیم ډېر مهم دی. داسې. Next, This is only the beginning. دې مطلب دی دا یې شروع ده. کله چې موږ چاته وایو چې دا یې شروع ده نو څنګه به وایو This is only the beginning. صحیح دی. Knowledge is power. دې مطلب دی پوهه ځواکمنتیا ده. Next, control your tongue. دې مطلب دی ژبه دې سنبال ساته. Mind your business. دې مطلب دی خپل کار سره کار لره. نو mind your business خپل کار سره کار لره. Don't involve me. دې مطلب دوستانو ما پکې مه شاملوه. Involve ویل کېږي شاملولو ته. Involve. صحیح دی. I have no choice. دې مطلب دی بل لاره نه لرم. I have no choice. What is to do. دې مطلب دوستانو څه باید وشي. What is to do. صحیح دی. دې مطلب دا دی. Have a good trip. دې مطلب دی ښه سفر ولري. Have a good trip مطلب ښه سفر ولري. صحیح دی. دې مطلب دا. I apologize. دې مطلب دی دوستانو بخښنه غواړم. کله چې موږ چاته وایو چې زه تا نه بخښنه غواړم او نو څنګه به وایو I apologize. او دا فارمل انګلیش ده. صحیح دوستانو دا فارمل سنټنس ده چې I apologize. دې مطلب دی زه بخښنه غواړم. I can't wait. دې مطلب دی انتظار نشم کولای. I can't wait. I got it. دې مطلب دی دوستانو زه پوه شم. I got it. I hope so. دې مطلب دی هیله‌مند یم. I hope so. I forgot his name. دې مطلب دی د هغه نوم مې هیر شو. I am exhausted. دې مطلب دی زه ډېر ستړی یم. صحیح دی. How was your test. دې مطلب دی امتحان دې څنګه وو. Money talks. دې مطلب دی هر کار پروپو کیږي. نو کله چې موږ چاته وایو چې هر کار پروپو کیږي څنګه به ورته وایو لنډ موږ ورته ویلی شو چې money talks. نو هغه باید پوه شي چې دې مطلب دا دی چې هر کار پروپو کیږي. مطلب روپۍ خبرې کوي.